نو خپل کما پارٹی دا وای خپل وطن باندې خکړه قربانی پکار دا باچا خانی پکار دا خیدر خانی ډیره خستره علی سرخط تا او خد ټول خپل خپل حتا وای پاو سلو کې او سله دا مردانی پکار دا باچا خانی پکار دا خیدر خانی د پختونخوا د مشرانو سخت رایه دي کې یارانو زمون پتن کې پاک وین افغانی پکار دا باچا خانی پکار دا خیدر خانی خپل وطن باندې خکړه قربانی پکار دا باچا خانی پکار دا خیدر خانی چې ظالمانو سره جنگ کړي چې د غریبو په سر ننګ کړي غم د جګاړه ور کوي داسې ځواني پکار دا باچا خانی پکار دا خیدر خانی مون خپل خور خپل اختیار غواړو د هر طرف حق لار غواړو د پښتونخوا سیمه مو خپل نورانی پکار دا باچا خانی پکار دا خیدر خانی هر خواشي خپل رڼاګانی د مشرانو دواګانی د هر پښتون په کور جنډه سره لوانی پکار دا باچا خانی پکار دا خیدر خانی ختم عمل بیروزګاری شي د غریب لري مینګای شي مونږ له په دې ګرانه ګرانه کې ارزانی پکار دا باچا خانی پکار دا خیدر خانی اے د کاټلنګ غریب عاشقا پدرانو درون پسپو کو سپکا د غلو رازونو سره پاکه دشمنی پکار